السلام علیکم د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه زه تاسو ته یو ځل بیا مخاطب یم. تیر لیکچر کې موږ د سیمولټینیس لینیر ایکویشن خبره کړو. بیا پای کې موږ وی چې دا زموږ سره په دوو میتھډ باندې کیږي. نن اولنې میتھډ موږ ډیسکس کوو. ټاپک نوم زموږ سره دی اولنې میتھډ هم دی او ټاپک نوم دی چې داغه مطلب انورژن میتھډ اف فایند سولوشن اف سیمولټینیس لینیر ایکویشن. چې کله سیمولټینیس لینیر ایکویشن راشي نو داغه موږ په کوم میتھډ باندې وس فایند کوو؟ موږ اوس هغه په انورژن میتھډ باندې فایند کوو. نو راځي چې ګورو چې دا میتھډ کې څه وایي. دا زړه خبره ده زموږ سره د ایکویشن او لینیر ایکویشن زموږ راغستل دي. هغه نه موږ میټرکس هم راخړو چې زموږ سره دا او ایکس دا او بی پکې دا و. دې پورې خبره راسل و چې اکس از ایکوال ټو بی. اوس د دې ځای بعد څه کول دي؟ ځای بعد انورژن میتھډ کول دي. اوس ګوره ا زموږ سره یو میټرکس دی. صحیح شو؟ خو د ا لپاره بس لازمي خبر دا وي چې دا به نان سنگولر وي. د دې چې کوم ډیټرمنټ دی هغه به د 0 برابر نه وي. صحیح ده؟ بی هم میټرکس دی. ایکس پکې ان نون دی. ایکس موږ فایند کوو. نو اوس چې ایکس موږ فایند کوو مطلب موږ چې په نمبر کې دغه شان دیوالو چې 2x از ایکوال ټو 1 موږ سره څه کوو؟ موږ دا په 2 ډیوایډ کوو. دا هم په 2 ډیوایډ کوو مطلب 2 2 زموږ سره کټ شي x از ایکوال ټو 1 اوور 2. نو دغه شان دی میټرکس چې موږ کله میټرکس کټ کوو نو پای کې موږ څه کوو؟ په هغه کې موږ د هغې انورس اخلو. مطلب کوم چې ملټیپلیکیټیو انورس دی موږ هغه ملټیپلیکیټیو انورس اخلو. نو دلته موږ هم دواړه سیټه ملټیپلیکیټیو انورس واخلو د دې ایکویشن a نه. نو دا به زموږ سره شي چې a انټو a انورس x از ایکوال ټو a انورس b. ٹھیک ده؟ اوس موږ څه وکړو؟ موږ د دې نه انورس واخیستو مطلب دواړه سیټونه ته. نو موږ ته پته چې کله انورس فارم موږ ته پته و چې کله a او a انورس راشي یا a انورس او a راشي د هغې نه څه راځي؟ د هغې نه آیډنټیټي میټرکس راځي. نو دې دواړو به څه راځي؟ دې دواړو به آیډنټیټي میټرکس راشي او x په خپل ځای راشي a انورس b. صحیح شو؟ اوس کله چې آیډنټیټي میټرکس د میټرکس سره مطلب ملټیپلیکیشن وکړي نو د هغې نه دوباره څه راځي؟ هغه میټرکس دوباره ته بیا راځي. زموږ سره اخره کې چې کومه فارموله راغله زموږ سره دا فارموله راغله چې x از ایکوال ټو a انورس انټو b. په دې طریقه باندې اوس موږ څه کوو؟ موږ به سولوشن فایند کوو چې زموږ سره چې کوم x ته x زموږ سره څه x زموږ سره یو مطلب وړوکی x او زموږ سره او یو سمال y زموږ سره دا دوه ویلیوګانې په دې کې موږ فایند کوو. صحیح شو؟ د چا په ذریعه باندې؟ د دې دواړو په ذریعه باندې. دې نه چې کوم راغلو بیا موږ ایکوال میټرکس موږ خبره کړلو چې ایکوال میټرکس څه ته وایي؟ هغه ایکوال میټرکس باندې موږ کرسپانډینګ ایلیمنټ د یو بل سره بیا څه کوو؟ هغه موږ یو بل سره کمپیر کوو. صحیح شو؟ اوس ګورئ دې ځای کې اوس a انورس فارمولا سره a انورس فارمولا موږ ویل چې هغه موږ سره دا adjoint of a divided by a determinant into b. صحیح شو؟ اوس د دې میټرکس موږ څه کوو؟ د a میټرکس د هغې میټرکس موږ adjoint هم فایند کوو او a determinant هم فایند کوو. نو a determinant به دې څه برابر شي؟ ad ماینس cb یا bc. صحیح شو؟ دا زموږ سره څه شو؟ دا د a انورس موږ مطلب کوم چې و determinant موږ فایند کوو. اوس adjoint of a هغه به برابر راشي د d ماینس b ماینس c او a. ارجانه څه برابر راغی؟ ارجانه د هغې برابر راغی. صحیح ده؟ دلته موږ ویل سپوټو په دې کوم چې ارجان په هغه ځای باندې او د a ډیټرمنټ په ځای باندې d ماینس b ماینس c a ډیوایډ بای a d ماینس c b انټو b میټرکس. صحیح شو؟ ها اوس په څه شي؟ د بی میټرکس په ځای باندې هم د بی میټرکس ویلیو ولګوئ. هغه څه برابر وه؟ هغه برابر وه د m او د n. اوس په څه وکړو؟ موږ به دا دواړه یو بل ته ملټیپلای کړو. دا به شي dm ماینس bn او c ماینس cm پلس an از ایکوال ټو دا به ته ملټیپلای شي په دې کې څه ګرانه خبره نشته. مطلب سمپل کلکولیشن کول دي. په دې کې ارجان موږ ته پته لګېدل د انورس موږ ته کوم چې a انورس فایند کول دي پای کې د ارجان موږ ته پته شته د ډیټرمنټ پکې موږ ته پته شته دغه شان د دوه میټرکس موږ ملټیپلای کولی شو. په دې کې ګرانه خبره نه وه. نو دا څه برابر راغی؟ دا برابر راغی د x او د x ویلیو زموږ سره څه وه؟ هغه وه سمال x او سمال y. نو په دې وجه باندې x به څه برابر شي؟ کرسپانډینګ ایلیمنټ موږ د بل سره کمپیر کوو. x به د دې برابر راشي او y به د دې برابر راشي. مطلب د x ویلیو چې کومه ده
هغه دا dm minus bn divided by ad minus cb او دغه شان د y ویلیو چې کومه ده هغه راشي minus cm plus an divided by ad minus cb. خو په دې کې بس وي ad minus cb به زموږ سره د 0 برابر نه وي. صحیح شو؟ که دا د 0 برابر نو خبره بیا کمه وي چې دا به زموږ سره کم دغه سنګولر میټرکس په وي. دا سنګولر میټرکس موږ انورس نشو فایند کولی نو په دې وجه باندې دا برابر د 0 نه وي او کوم چې د x او د y ویلیو راله هغه موږ د دې ځای نه دغه شانتې راویستله. اوس دا تاسو ډایرکټ په فارموله کې اوس زه به اګزامپل وکړم. اګزامپل بدل ته ولیکم خو هغه موږ ډایرکټ په فارموله کې کولی شو. د فارمولې نه علاوه هغه موږ په دې میتھډ باندې سل کولی شو چې تاسو په هر میتھډ باندې کوئ. خو د دې لپاره به تاسو ته فارموله زیاتول ضروري وي. که فارموله چله نه ورځو نو بیا چې کوم دا میتھډ موږ وکړو دغه شان میتھډ موږ په څه کې کولی شو بیا په موږ په میټرکس کې کولی شو. یو اګزامپل زه کوم تاسو په اګزامپل ته وګورئ. एग्जाम्पल दे او x minus y is equal to 2. सही دا زموږ سره سره دا زموږ سره لینیر ایکویشن دي. دو لینیر ایکویشن راغلي دي په دې کې موږ د x او د y ویلیو فایند کول دي. صحیح شو؟ نو اوس تاسو دې نه د a او د x او د b چې کوم میټرکس دی هغه تاسو په اسانه باندې فایند کولی شئ. a به سره برابر راشي 2 3 دې کې 1 دی 1 او -1. صحیح شو؟ 2 3 1 او -1 دا سره برابر راغی. دا د a برابر راغی. اوس چې کوم x میټرکس دی هغه موږ سره برابر دی د x او د y و دغه خو څه ډاوټ نه او چې کوم بی میټرکس ده هغه برابر راشي چې شي د -1 او 2. صحیح ده؟ اوس تاسو سره فارموله کوم او فارموله سره واچي a inverse into b is equal to x. اوس که تاسو په دې فارموله باندې فایند کوئ او که په دې فارموله نه فایند کوئ الته ویلیو پټ کوئ خو دغه زم چې خبر دی چې موږ په دې فارموله باندې دا موږ ډیرایو کوو. اول موږ څه وکړو؟ اول موږ a inverse فایند کوو بیا دغه سره موږ b ملټیپلای کوو چې کوم زموږ سره کوم دې دوه کوم میټرکس راغی یا موږ د x سره کمپیر کوو د x او د y ویلیو به دغه نه موږ فایند کوو. صحیح ده؟ نو د a inverse به اوس موږ فایند کوو. د a inverse لپاره اول د a ډیټرمنټ ضرورت دی چې هغه موږ سره برابر دی 2 multiplied by -1 minus 2 minus 3 is equal to -5. a چې کوم زموږ سره a ډیټرمنټ سره برابر راغی هغه د -5 راغی. اوس چې کوم adjoint of a دی دا زموږ سره انټرچینج دواړه -1 او 2 او د دې به ساين چینج شي -3 او -1. صحیح ده؟ اوس چې کومه فارموله و د a انورس دا ټولې زړې خبرې دي په دې کې نوې څه نشته خو صرف زموږ سره فایند کول دي. په دې کې په دې فارموله کې موږ دا پټ کوو دا غنه زموږ سره سره شي دا غنه زموږ سره a انورس موږ فایند کوو په اسانه باندې. a inverse is equal to 1 divided by -5 او چې کوم میټرکس ته زموږ سره adjoint دا غیر راغلی -1 -3 -1 او 2. صحیح ده؟ اوس څه کوو موږ x فایند کوو. x is equal to a inverse into b. صحیح ده؟ a inverse په ځای به a inverse ویلیو ولګو -1 -3 -1 2 او د b ویلیو څه وه د بی میټرکس موږ سره برابر دی د -1 او 2 دا ملټیپلای کوي بل سره 1 over -5 خپل ځای باندې راغی -1 multiplied by -1 plus -3 multiplied by 2 -1 multiplied by -1 plus 2 multiplied by 2 is equal to 1 divided by 5 1 minus 6 or 1 plus 4 1 divided by -5 or 5 چې کوم x ویلیو دا د x کوم میټرکس ته x میټرکس موږ سره برابر براشي د 1 او د -1 چې کوم x ویلیو دا هغه سره برابر هغه د 1 برابر راغله او y ویلیو د -1 برابر راغله.
تاسو په دې طریقه باندې وکتل چې موږ په دې میثډ باندې موږ فایند کو انورژن میثډ باندې په دې کې زموږ سره انورس فایند کولې انورس په موږ فایند کو صحیح ده ویلیو زموږ کم چې زموږ سره فارمولا ده فارمولا زموږ سره سمپل ده چې a انورس انټو b از ایکوال ټو x او زموږ سره چې کوم میټرکس دی میټرکس موږ ته معلوم دي دا ټول ضروري طریقې انورس موږ ته پته لګي چې موږ څنګه فایند کولای شو صحیح ده او بیا ملټیپلیکیشن موږ کولای شو خو صرف موږ دا غنه د x او د ویلیو د y ویلیو راويز دا د x y ویلیو پکې 1 رااله او د y ویلیو پکې -1 رااله اوس که تاسو ته چرته په دې خپل ویلیو باندې شک وي چې زموږ سره دا زموږ ویلیو 1 -1 ناغله دا صحیح ده که صحیح نه ده دا غره پر تاسو ته طریقه خیمه تاسو هغه طریقه باغې باندې اپلای کوئ اوس ویلیو سره راغله اوس د x ویلیو راغله د x ویلیو راغله 1 او د y ویلیو راغله -1 اوس که تاسو ته په خپل ویلیو باندې شک وي چې دا ویلیو صحیح ده که صحیح نه ده نو تاسو دا ایکویشن یو راواخلئ دې نه ما راواغستو 2x + 3y is equal to -1 د x او د y ویلیو په دې کې پټ کې کډوانه سیټونه برابر رالو نو مطلب دا چې تاسو د ویلیو برابر ده او که برابر را نغلو مطلب تاسو به په دې کوېشن کې څه غلطي کړې صحیح ده نو 2x په ځای 1 پټ کومګه 3 -1 is equal to -1 2 - 3 is equal to -1 -1 is equal to -1 نو زموږ سره دوه سیټونه برابر رالو دي نه زموږ سره دا خبره مونږه خاص کولای شو چې زموږ کا چې کوم د x او د y ویلیو فایند کړل د x او د y ویلیو مونږه بالکل خټیک فایند کړل په دې باندې تاسو نور ایگزامپل هم کولای شئ نور ایگزامپل هم تاسو کوئ تاسو خو چې کوم زموږ سره نان سنگولر میټرکس دغه مونږه فایند کولای شو کوم چې سنگولر میټرکس دغه مونږه نشو فایند کولای یک زموږ سره سنگولر وو بیا مونږه دغه نشو فایند کولای نو تاسو په دې باندې ایکویشن دغه باندې ایگزامپل نورم وګئ کبي هم څوک نه پوه شي تاسو موږ سره واتس اپ نمبر باندې یا زموږ سره د کمنټ سیکشن کې رابطه کولای شئ د بل ویډیو پورې الله پامان